revolution. This is the future. د هوایی ډزو د لعنت د مخنیوي دپاره پولیس پورس د علماو نه مرسته او ملاتړ غوښتی دی. په دغه اړه په تانه کاټلنګ کې د سیمې د پیشمامانو ډی آر سي لیزان کمیټو تاجر تنظیمونو سیاسي او سماجي مشرانو لویه جرګه فایل شوه. جرګې ته ډی ایس پی سرکل قاضي عصمت الله ایس ایچ او رب نواز خان په خپله وینا کې وویل چې د وړوکي اختر په موقع به په هوایی فایرنګ پټاخو آتشبازی او د ټوپکو تماچو په کلونو په مکمل توګه بندیز لګول شوی دی. غیر قانوني تنظیمونه به د چندې خواست هم نشي کولی. ځوانان به د مرګ په سوداګر موټر سایکل ون ویلینګ نشي کولی. د دغه مهم ایجنډې د عملي کولو دپاره به په ګډه مهم چلولی شي او خلاف ورزي کوونکي به د اختر شپه په حوالات کې تیروي. د هوایی فایرنګ د کلونا نما بندوق ریفل مبارک کې کم چې ماشومانو کې لعنت خوري او غیر تنظیمی دغه چې کوم دي په هغه چندو باندې پابندي او ون ویلینګ مبارک کې دا سلور غټي خبرې وي چې دا زمونږ د میټینګ ایجنډا وا او په دې سلور خبرو باندې انشاء الله د علاقې خلکو او کم چې معززین دي کم چې زمونږ علما کرام دي هغه ټولو د زړه نه دا وعده منگا سراو کرلا چه بده که با منگ برفور تاون کو و انشاءاللہ راتلون که اختر چه ده وڑو که نو ده فائرنگ پا بارا که با مکمل مهم منگ چلو. جرگی ده دغا اصلاحی عمل دفارا دخپل داد او ملاتر باور سرگن کرو اوی ویل چه پا دغا لانتی سوچونو با کتان لگولی شی او د دې لپاره به ممبر جماعت او حجره په مؤثره توګه استعمالول شي. کوم هوایی فایرنګ باره کې خبر وکړه یا د ماچس بم یا د کوم پټاخ چې دي دې باره کې باقاعده مونږ دکاندار برادری د دې سره بربور تعاون کوو. شیز کې انوالی باقاعده د هغوی به مونږ ملګرتیا نه کوو، مرستیال به مونږ د هغوی نه یو، هغه مونږ په خپله باندې دوی ته حواله کوو او هغوی به ته باقاعده دې سزا میلاویږي. کوم ځای کې ډزې کېږي چې مونږ دوی سره رابطه وکړو او د اختر پشپ ډزېونه شي چې کوم دکانداران دي او هغوی دا لوبو دا ټوپکې تماچې راوړي نو د دغې مخنیوي وشي. دویم دا چې د هغوی سره کوم د ډزو دا سامان دی آتشبازی وغیره دا چې کوم دی نو دا دې نه راوړي دکاندارانو، د دې د مخنیوي وشي چې خلک چې هغه مشکوک دي د هغوی پته نه لګي دا څوک دي. هغوی په جوماتونو کې یا ځای په ځای په چوکونو کې د چندې اعلان کوي، د هغوی مخنیوی وشي او د هغوی پته ولګي چې دا چندې څه لګوي. او مونږ دا ټول مشران چې کوم دی نو مونږ انتظامیې ته یقین دهانی ورکوو چې په دې کې مونږ ستاسو سره مکمل ملاتړ یو، ستاسو مرسته به کوو. او عام طور باندې د اختر په دې شپه کې خلک هوایی فایرنګ کوي او دې ډېر غټ نقصان دی. د ون ویلینګ نه هم خپل ځان بچ کول پکار دي او خپل کشران پوه کول پکار دي. تر ورځو کې د پټاخو او بعضې دکانداران یا هغه د کیلونې راوړي نو د دې نه خپل ځان بشکول پکار دي. هغه دکاندارانو پسې ورتلل پکار دي چې هغوی دا کار نه کوي، ځکه چې دا زموږ نوجوان نسل دی، ماشومان دي او دغه د دوی ذهن جوړیږي او آینده لپاره ډېر نقصان وي. السعودية واشنگ پاوډر کیمل برانډ د اخستو په وخت د دریو اوښانو مارکه ضرور ګورئ. تیارونکي الحسین سوپ فیکٹری اینڈ کیمیکل انڈسٹری کاٹلنگ روڈ مردان ایم ڈی منظور حسین. Revolution.